Bismillahirrahmanirrahim. نن دے پراپرٹی کی بیا پکچر ارت شیو کنا ویٹ تا شو زورا ویٹ جوڑائی تا چی شی صحیح دے ہاں نن روشو یو دا گورا دا توجہ کو دل دخ یو ز دل دا پر ٹیکسٹ بکس بن نکلی کوم ای دی پراپرٹی یو شون دی دی پوس نہ سارا پر چے کو اخری پر صحیح دے یو دل از ا فارم بن نکلی کوم ای دی پراپرٹی بیل شون دی ہاں فی الحال مو فارم پراپرٹی کو دل دا کسو ہاں نو فارم پراپرٹی دی صحیح دے فوٹر کس پراپرٹی کے دا فوٹر دے ہیڈر کس پراپرٹی کے دا ہیڈر دے دا پوس کا سو دچھی دی فارم ہیڈر دا ڈیٹیلز دے دا فارم فوٹر دے ہاں صحیح شو دا لیبل چھی دی دا تکم دا کے دا لیبل دا لیبل دا لیبل دا لیبل دا لیبل دی صحیح دے دا دی مغو لیبل چھی دی ٹیکس بکس دی لکے پوٹو زون دا دے او پوسٹ والا زون دا دے سیلری والا زون دے آیو صحیح دے لیبل 12 بنی کلک دا لیبل 12 دے دا ٹھیک شو کبیا ایدی بل دوی کی نامی تم لمای سنا مای دے دغم نکلی کہ مثال سیدری ایدی ادر کیا مل مواشی صحیح دے سوری کیپشن دا کیپشن ایدی دا دے او دا نمای مل مای سیدی سنا ما دے دا لیبل 15 دے او لیبل 15 بعد دا موجودی دا لیبل 15 دے صحیح دے لیبل 18 دا طریقے سرا لیبل خدا دے سدا تو سب خو سغنے خسرب تو دکیا ہیڈنگ شو گئی دی او فیلڈ سیدی سا ہیڈنگ سنا ما دے گورا دا تو سستر یو تنگڑا ہو گا نا دای دی ہیڈنگونه دی صحیح ده دغ شیدا بڅنه یو ده ډېر دغ کی شو کیږي صحیح ده دا تو سر ټیکس بوکس ده وو سر خبر شوالا د خپل هدف باندې ډېر ډبل کلیک کوم سوري کلیک کوم دلته نو دا پراپرټی راځي دغ پراپرټی کې مو سره ده اول اٹو سنټر چې دی اٹو سنټر لکه زه وته هم مثال کې تور پر دا ز یو کی سمتا دی کی دسی غون ہوں گا نا اول سے دا فل سکرین کاؤں چھے کاؤں فل سکرین فل سکرین تو سنگی کی فل سکرین کی داری گا نا دا تو سر اشیا دا مینیو شو کی ارت شو کی گی گا نا رائٹ کلک ڈیزائن ویو دل دا بروشی ادر تا ادر کی بچی شے کی پاپ اپ پہ کی او ماڈل بچی ہے کی یس کی دا دوڑ بھی یس کی پاپ اپ پاپ اپ یعنی پټول باندې پوسه راشي ټیشو ماډل دا وی سيو بل بل دسي تختاوي را تختاوي نشي کنه لکه مو څنګه چې غو ونو سو کنه ته مثال یو بل بل اوري دا تاسو باندې غا مینی مکسیمایز ولا کوم باندې څه بل ولا ها نو سیو کوم اوکي حدا دې صحیح شو دا اوس پاپ اپ شو اټو لغه باندې چې شو له بهر و ډبل کلیک پوکا اوکي دا غنه یې سر بهر په لوتلې دی هغه ایریا دوس بهر هوا تو خو چې څنګه یې زکو لو کوم د چې کی ډبل کلیک اوکي دا زه څنګه اوپن کوم بالکل مین سنټر باندې دا غنه سور ایریا دی او د خپل سور ایدا شون دی کنه کله زه ډیزاین ویو کوم او ډیزاین ویو کې زه دغه باندې کلیک کوم فارمیټ فارمیټ کې دلته بزورو شوم او ټو سنټر نو دی کنه ک ان ټو سنټر زه یس کوم ٹھیک شو لو نداب څکل ته اوپن کای دا فارم دا وشي مین سنټر دا اوس مو دال دا کیو دا مو کلوز کړو صحیح دی کنه بیا سو اوپن کای دا وشي شي سنټر نو اوپن کیږي کوم دی نه سنټر نو مثال کې تور پر دال ته مو کیو خلالو صحیح دی دا مو کلوز کړو ډبل کلیک پوکا اوکي بیا مو دا کیږي صحیح دی ها آٹو ریسائز چھ کی یہ سارا آٹو ریسائز آٹو ریسائز مطلب دا دے ہر زمرہ تا سائز دی وڑو کے اگاڑ کی دا وشے کی گی خپل سائز کی بکلے گی کدا زو فی الحال نو کم صحیح دے دمو نو کڑو ڈیزائن ویو صحیح دے دمو اس چھیا کو دورا کڑو او دمو کلوز کو ڈبل کلک پوکا اوکے خپل زمرہ لو کی دا مو چھرو وڑو کے کڑو دا گورا اس کروز ور کی جوڑ دے کنا فقط از ډیزاین کوم څه کله هر څه زه یو وړو کې غاړ کوم دی سایز ته چیه کا اٹو ریسایز چیه کا یس کا اوس رن کته نه دا حالت کې دی کنه او دا زه وړ کوم درو شو کنه او دا مو کلوز کا بلکې سه نو وو سه مو به کله وړو کې کو ته برابر هم باندې دا سټار مو مغور به اپن کې دو اوس مو وړو کې کو کلوز ما کړو سه ما کو دوباره څه څه کو کولم چې به کیږي نه خپل لوتې په یس مو کو کنه اٹو ریسایز چیه شو یس اٹو ریسائز یس مطلب دا دے ہر صورت وڑو کے غاڑ کی دو خپل کم سائز دے مغتی کو لئی بیا کسا ہو دا دا زو اس ایدی سائز دورا کاؤں صحیح دے گا نا او دا زو کلوس کاؤں کلک اور بنی اوکی
خپل حالت کې کلو شو کنه کدا مو چې کلو ډبل کلیک دل دارو شا اوټ ټو ریسایز مو نو کلو چې مو کلو نو مو کلو او دی سایز مو مثال کې تور پر دی کلو یا وډو کې کو یا سکرول ور کې شته کنه خپل حالت کې نه دی اوس پاور کې سکرول به موجود دی چې به موجود دی سکرول ور کې موجود دی خپل اوریجنل کوم سایز دی فارم هغه فارم کې نه کولیږي کدا زه بیا ډیزاین ویو کو داسې وتا وایم چې نه اټو ریسایز آر څنګه سایز وغیرہ څه ته جوړ کی د خپل حالت کې کولیږي سایز دغه کې مو باندې کو کنه کلوز ډبل کلیک کا اوکی نو چې و شو لو خپل کې سکرول وغیرہ وکی نشته فل سورا فارم ډیټا دی ماته تا ټول شو کای ها سید ری والا کې ولا روش ڈیزائن ویو پراپرٹی دیال تک یہ دلتا یہ خبر ہے ہاں آٹو ریسائز پسے دے فٹ ٹو سکرین فٹ ٹو سکرین یس دے گا نا وہ زیادہ نو کہوں رن کا دا سکرین بنی دور ابری کی کزو تو وائم سننا فٹ ٹو سکرین کزو کوم نو ویر از فٹ ٹو سکرین نو رن چیو دا دور لے گا نا یعنی چورا سکرین ہی دا مگا حالوت کی دا اس فیل حال آٹو سکرین ویر از آٹو سکرین دا یس لے گا نا کاز یہ نو کم دا سیو کم دا رن کم دا سکرین بندی فٹ دے نیم دے گا نا نو کاز دا اس بیاد بارا روشن ڈیزائن ویو او کاز دین سننا دا سی وقت سو فٹ ٹو سکرین یس اور سائز اخبلا سینٹر تار اسی یس او دب یس ستے گا نا اوکے اوکے ٹھیک شو سینٹر آشو اور فٹ ٹو سکرین آشو صحیح دے ہاں تو اگر فائدہ کہی گا نا رائٹ لیک واکو ڈیزائن ویو دی تو پر مو یو کوڈ اپلائی کو ایونٹ دا بروشی چی دا بروشی ایونٹ دا ان لوڈ اورے پات نہ لگی کی دا کوڈ دتا صحیح پریکٹیکلی دا لتا ہاں یا ان لوڈ بندی اگر وک سکلا ای تو والا فارم لوڈ شی چی شی لوڈ شی ڈبل کلک کا سغ دا رول کوڈ تا صحیح دے دا دبو دا غ بنے کی لگی دا کوڈ تا رول دی صحیح دے دا اس کوڈ کا زو دین سو می ڈاٹ اپلیکیشن ڈاٹ application dot do cmd dot check and maximize it check and maximize it so then so you application wa chalao dot do cmd be da command wa chalao kum command wa chalao maximize it pachi bani unload se kala form che ki gi load ki yani open ki gi open bani wal gai ya load bani da khabar hai event kha ha zato us kala form load kaun gora hota form load kaun de che bashi میکسیمائز فل سکرین بشی کیا اوکی اول چیو ادال تا ہر تو شوکی دو کنا شوکی دو مینیو شوکی دو کنا شوکی دو ہر تو اس چیو شو تو فارم فل سکرین شو کلا تو سو ان ریکارڈ ڈیٹا بیس کیا ہاں اندر فارم کی ہے نا یہ چیز ہے نہ بری بس تو خپل کم فیلڈ زیا غبری ہے ہاں بیک کلک ڈبل کلک اوکی چیو شو لو فل سکرین کی کولاو شو کنه ها اوس رو شو دا کومي پراپرټي دي دا اوس تاسو ته خان دزا لګي فارمټ کرو شو فارمټ کی شوالو اول ار ٹو ریسائز دا زونو کوم او فل سکرین نو رن کا ها ٹھیک شوالو دا کلوز کا اوس بیا ډبل کلک کا اوکے ها خپل هغه کې شو بیا ډیزاین ویو کا اوټو ریسایز یس فټ ټو سکرین یس سیو کا چیکي ها بیا کا سودا دلته اوس چی دی مطلب دا چې فټ ټو سکرین چې کله زه دا یس کوم ایتولا چې څومره باکس ته دا فټ ټو سکرین څومره سکرین موږ سره چی شي برابر شي دی پراپرټي مطلب دا دی او بل دا څه مطلب دی اټو سنټر څه کله دا زه سکرین وړو کې کوم مینیمایز میکسیمایز کوم ای دی کوم موږ دا باکس ته دی وی فارم ولا دا ډایرکټ چی تسي سنټر ته چی دوی خبرې شو دریمه خبره شو اټو ریسایز ای دی سایز چی کیږي اتوماتیکلی ریسایز کیږي ہاں کہ یس وی
کته وړو کې اکار کړی دا بخپلا سایز دا بخپلا سی اګورا اوس اټو سنټر اټو ری سایز فټ ٹو سکرین ادری یستی کنه روشه دلته اوکی ها کدا زه اوس مېغه کوم میکسیمایز کوم دا به چی ته سی سنټر دا به سی کنه سنټر دا لوړو دا خبره صحیح شو کنه ها او کدا مو فل هول په دا حالت کې چی اګړو پریک دا والو د خپل ازیوت د خپل کام دی کنه صحیح دی کنه اټو ریسایز مطلب دا دی دا به بیا خپل حالت مو وړو کې اګړ کړلو خپل سایز ته بده چی کیږي رسی کلوز کا ڈبل سلیک اوکے خپل سایز ته لوړو بیا اوس مینیمای اګه کا دا میکسیمایز کړه میکسیمایز کی په کور دې دو سنټر د لوړ شي او کوم سایز مو ور کړی دا غور باندې اپلای د خپل زیات د خپل کام اوس پوه شو غن شو پوه ښه صحیح دا اصل کې دا پراپرټی مو سکل یوزر ته جوړو کنه او یوزر ته فل سکرین مو نه ورکو یو وړو کې باندې دا شوندې باکس کوي هغه څنګه ته ډیټا بیس نکلي کی بهر غو روزي هغه باندې ډیټا بیس باندې ډایرکټ کوي وته دي اوس یوزر نیم او پاسورډ وچو هغه مو چې ګو اټو سنټر به کو اټو ریسایز به کو او بل کوم پراپرټی وا اټو سکرین به کو دا دری پراپرٹی باغ بنی مجھے کو یس کو ہاں دریان دے اور کی سے مثال کی طور پر بارڈر سٹائل دیکھی چھے دے سائز بدل ایدی بارڈر سٹائل چھے گی سائز بدل دے چھے دی دا دے دی بارڈر دے دا شو کدا ز رائٹ لیک ڈیزائن ویو دا ز کوم دالتا نون چی چھے نون سے دا کوم کلوز بٹن ایدی سے دی دا پوس بارڈر بنی پوس دی گا اوکے بٹر بنی آرتھ چھ شو ڈیٹا بیس سے غلط جڑ گیا آرتھ سبھی دے کم حوالہ نہیں دا وہ باندھ دی تو وہ ہوم بٹن یا کلوز بٹن جوڑائے ایگزٹ بٹن میں جوڑائے آرتھ وہ تو سر موجود اس تو سے کلوز بٹن چھو کہ نشتو غلط تو زورات چھو کلوز ہاتھ میں ٹھیک شو او بل فارم بو اوپن چھ سنگ دا کلوز بیا پکور دے سگا کم ای تو ڈیش بورڈ دے څنګه ته بل فارم کولای کولو شي کنه دا څنګه مختلفه طریقې به موږ کوو ها مثلا یو اگزامپل وړو کې اونګي کوډینګ مو کوم زه ته یې ام کنه چې کله زه دا فارم کلوز کوم اوس بل یو د کولو شي چې د کولو شي لکه مثال ایتو کوم ډیر فارمونه والا هغه کې مثال کې تور پر د سټوډنټ اډمیشن هغه د فارم دی یو مثال فی فارم او یا مثال نور د نیو فارمونه وی هغه مختلف په ریزنس اده کولو شي نو مو بده سی اگزامپل وخلو چې دا مغا فارم دی مثلا نو دا سی وخلو چې دا د برو شو راشلی که ڈیزائن بیو دا کمان تو یارمو شرا پروت ہے کبل جوڑ بو خواه دا بو نو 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 بس صحیح دی کن چې دا بانی کلیک کوم کلوز کوم خواه دا اس میکرو دی کن میکرو زتنا ختم آن میکرو زتنا ختم شو مطلب چا شو زتنا ایتیسا بو اس کلوز کلوز بو نکی دی بل زو خپل کوډینګ او خپل مرزه سه صحیح ده روشا ایونت دا ان کلیک څه کله زو د بټنی کلیک وکم چه وشي روشا کوډینګ کا ها می ډاٹ اپلیکیشن ډاٹ ڈو سی ایم ڈی ډاٹ اوپن چی شه فارم ډاٹ اوپن فارم فارم راغ لګم دا د بچی کی فارم نیم چی دې شي اوپن اوپن نه کلوز څه کله زه دې باندې کلیک کوم چی دې شي کلوز دې شي ډاٹ ڈو سی ایم ڈی ډاٹ کلوز چی شي اے سی فارم کوم کرنٹ فارم یا دې چی شي اٹومیٹک کرنٹ فارم دې چی شي کلوز دې شي بیا کاما چی شي اغا څه کله کلوز شي کتور کې څه چینجز کړي اے سی سیو نو اسی سیو پرومپ اسی سیو یس کته اسی سیو نو څنګه څو چینجز د ریکارډینګ کړي څو کلوز باندې کړي چې ای سبا د تاونې حکومت مخکې نه ریکارډ په خپل حالت مغاب ما لګاو زه 5000 کوزې مو 6000 ولي کړو دا چینجز وکړه خاصه د اول یو هغه پراپرټی دی چې دی مطلب دار سه دا مخکې نه حالت کې 5000 به 6000 به تو چینجز کړي خو کې شوی بو نه اسی پرومپ سیو پرومپ مو کوم چینجز کړي کا چینجز کړي مو ته د یس نو جواب راشي څه ته چینجز کړی ته داسې یو کول غواړي یس نو یې مو مرزي دی که زه ته انسان نه څه چینجز سي اس سي سیو یس مو نه بغیر پښتنې دا دی چې کیږي سیو کیږي دا خیر یو خدای کنه
کرن اٹومیٹک کرن ٹھیک شو بس انٹر دغه پر هو موچ څنګه کلیکو دا کوډینګ بس سیو کوم اول ز تا دا خایم خو کله دو کلوشی بیا د چی وشي اوکی صدا کله کلوشی اوبجیکټ نیم ڈاٹ کلوز ٹھیک شو اوبجیکٹ نیم چھ دو کلوشی ڈبل کوٹیشن سیدری نام آئے دیکھیں ایس اے ڈبل ایل آر دا پوسن ہمارے فون سیدری ڈبل کوٹیشن کاما اے سی سیو یس اس پل کوڈنگ تو چھ گئے مو کوڈنگ صحیح ہو کو غلط دل بچی بھی نکلے گی ڈی بگ کمپائل ڈی بگ تو بولو کمپائل ڈیٹا بیس والے تک بنے میں کلے گی دی مطلب دے سمجھے ایرر ڈی بگ بنے کلے کو مجھے ایرر روک لو موڈل سمی ڈاٹ اپلیکیشن ڈاٹ او سی ایم ڈی ڈاٹ کلوز کا چی شے کلوز کا دا سیدری فارم کلوز کا خچے کا سیو یس کلوز لوڈ دے گا بند ہے کیسا ڈی ڈاٹ اپلیکیشن ڈاٹ ٹو سی ایم ڈی ڈاٹ کلوز چھ گا کلوز کلوز اے سی فارم نانا اسے ہی اے سی فارم ٹھیک شو کام پوچھے گوڑی دلتا آبجیکٹ نیم گوڑی کن ڈبل کوٹیشن دلتا روشن دارے ہاں نما غلط علی کی نخواد ان کلوز کی ایس اے ڈبل ایل اے آر وائی ایف او آر ایم ڈبل کوٹیشن کاما اے سی صحیح دفعہ سیو کلوز ڈن کلک اوکے کلوز دا دا موسا کیپشن رزی چھ رزی کیپشن دا گورا دا سنگ چینج کیا رات لے ڈیزائن ویو فارمیٹ کلک دلتا سیلری انفارمیشن مثلا ان سے سلے کی والی کا صحیح دے کلوز ڈبل کلک پوگا اوکے سیلری انفارمیشن نہ سیو مکو کیپشن کیپشن کے کیپشن کی دے کیپشن کی صحیح دے ہاں کاما اے سی فارم فارم دو کلوشی اے سی فارم ہاں ڈیزائن ویو کی دو کلوشی پائیوٹ فارم کی دو کلوشی پائیوٹ ٹیبل کی دو کلوشی نارمل کی دو کلوشی پری ویو کی دو کلوشی نارمل دو کلوشی نارمل ہاں کاما کاما ہاں اوپن فارم کم فارم دو کلوشی فارم نیم غلط کو ہاں سیم ڈی ڈاٹ اوپن فارم ٹھیک شو دل چی ڈبل کوٹیشن فارم نیم کا نا روشا دلتا فارم نام آواز ٹوٹل اسپیس تھے ورگی کا نا ایس اے ڈبل ایل آر وائی ڈبل کوٹیشن کاما اے سی نارمل او باہر کلک کا ڈیبگ کرا سنگی ہپائے کڑو گا سنگی
کلیکا اوکی سو دغه نه ز کلیک کوم تو زه نه خاغونه کې خو دې څه خبرې سینشو دا مو چی بنی کلیکو کلوز بٹن بنی مو کلیکو کلوز بنی مو کلیکو او کلوز کی دل ان کلیک بنی مو کلیکو سے کلا دا یو ایونٹ دے ایونٹ مطلب دا دے سے کلا کلیک ہو شی چی ہو شی ون کلیک سے چی ہو شی دا مو ان کلیک چی دے یو ایونٹ دے تے سنگی مو پسٹول بنی مو دے سے کلا ٹریگر مو دا بو دا ایونٹ یا ٹریگر دا سے کلا مو یو ایونٹ کول غوڑو یدینون دی بیا هغه کوډ وشي چې کوم کوډ مې اپلای کو صحیح ده دا ته مورغلو مو د سوې اسونه غونې خبره می ډاٹ اپلیکیشن ډاٹ سی ایم ڈی ډاٹ کله څه ته یو ځون نه کوډینګ کوي هغه سٹارټ کیو ډاٹ اپلیکیشن لیکي مایلیکا هغه ور باندې خپاري مایلیکا ها بس دا خبرې کې کنه شو نور کدوای ته دا ډی دنه ډیلیټ کیږي ها دا په خمه خولې کې کډو راټای کیږي چې ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ کلوز ایسی فارم سواګه ڈو سی ایم ڈی ڈو وکا سی ایم ڈی کمانډ دا کمانډ وکا چی وکا کلوز کا چی کلوز کا ایسی فارم ز کوم فارم لگی دلې دے کوم فارم څه نام اې دے سیلری فارم کوم الوت کی او سیو یا کا دسا چی کا ایسی سیو یس دا دا یو کوټ شو دوی مو ته سویل سی ڈو سی ایم ڈی ڈاٹ اوپن فارم کا بیا ا کوټ څه حد مشی دی چی وکا دا دویم کوډ وکا اوپن فارم کا او بیچ کیا کا کوم فارم اوپن کا ٹوٹل سیدری حکومت ہوتی ہے اوپن کا نارمل بس سمپل خبر ہے دا گورا کلیک دی بنی مو کلو کو اول کوڈ با اول دی پیرا اول کوڈ سے کلیک کو اول کوڈ بو چلی گی کنا سو دو کلو شی مودل زبیا کوم کوڈ وا چلی گی سمپل کا سودا کلوز یو کوڈ وا چلی دو اگے کلوز کو او ڈبل چیا شو کلو شو فرسٹ اوپن شو دل زده دی بنی کلیکوم مو ته یلی زده دغ بٹن می دل لوگ نه ما دی علی کلوز نه ما دی حیوا خبر دی گن زده دی بنی کلیکوم دا به بند شي او بیا به چی شي ډیر مشکلو چی او شاب بند شو گن دا و بند شو گن شو اند سیم په سیم کوډ دی گن چې چینجز خورګی نه شو ها او بیا چی و شولو مودل څو وکا ایڈمیشن اوپن دا اوپن شو گن بل چی شو اوس بیک دغه باندې مو کلیک کومه دل دی بیک نما دی کلوز مو صرف نما مو ته چینج کړی نما خص ست ویر کای ویر کا هوم ویر کا بیک ویر کا ست دغه نیز کلیک کوم چې بشي دا په بال شي بل بو کوم اوپن شي چې کوم مین هغه دی پیج دی دغه باندې کلیک کړه دا خبره نه شو پوي او دغه باندې کوم کوډینګ شامل دی اندا کوډینګ کو وګوراو دا چې کله زه دغه باندې کلیک کوم چې شي بس تو سنن کوڈ نہیں لینا نن کوڈ کوڈ وی ہاں تو سن اول مو پرمیشن وہ ہو تو کوڈنگ وہ کن تو سے ویکا ہاں ہاں دا گا بٹن زو اس جوڑاؤں جی کی مسا تیار اس تو کنا زو دین سن نا دا گا نیچے کا شٹ ڈاؤن یا ایگزٹ سن ما ور کائی دا دے تو مر جے ہاں فرض نہ دے زدا تو سو ور گئی ہاں صرف ایگزٹ ور کہاں تو دخ کے اپشن منی کوڈ بنی سا سار نہ کر دی ہاں دادا بس سو کون سے کلا زدی بندی کلک کون کتر ڈبل کلک بندیا کا واشی ہاں سے کلا ڈبل کلک در بنیو کون کلوز کا سنگل کلک کو گوین سما کا کم ایون تا پچھ لاوی صحیح ہے زو دین سے ان کلک سے کلا سنگل کلک در بنیو کون سما کا می ڈاٹ اپلیکیشن ڈاٹ کوائٹ ودی تو پے اپلیکیشن لے کے ہاں ودا دادا ونی سے دل ڈو سی ایم ڈی دل ڈو سی ایم ڈی والا بنا لے کے دل ہم کمال مو دی تو کمال اپلیکیشن چیا کا پٹی کا او چیا کا کمال کے کلوز کا وی ہے پروم دی کی یس نو والا کا چی دی ایسی کوٹی کا خ سیو آل چ کلے بندے ار سور کی سیو کا نہ بادی بان خزو دین تے ایسی سیو نون اس با نہ کای تو کم تے چینج نو خود سار مو استعمال نہ ایسی سیو آل ٹھیک شو کلوز سامور کلوز چھ شو لو دا ہا مو تے سو ویلو چ کلے زو اس کوم یو مو کو ایگزیٹ دی بنی ز کلک اون چی شی
کلوز بنیا پوښوي.